السلام علیکم ګرب خیر ملګرو، امید لرم ستاسو ټول بخیر او جوړ یاستئ. یقینا ملګرو، دغه فیسبوک ته ډېر خلکو مثال وایس دا بل شی ده، خو ابل زما داسې وای فای خلاص کړه او خپل فیسبوک مې په خپله باندې اپډیټ سو. نو کله چې اپډیټ سو نو دا شی سې راغی، نو ډېر ښایسته ما ته خوند هم راکو، ډېر ښه ګرافیکل اپشن پکې راغلی ده. مخکې به داسې نه وو. تاسو سم اوس خپل وګورئ، چا سې خپل فیسبوک اپډیټ کړی نه ده، نو هغه ته به دغسې شیان مثال راسي. شان د شان چې مثال هغه شان ټول هغه شان دي کوم چې زاړه وو، او لومبی به وریا داسې نوم لیکلی وو او سمپل داسې یو اپشن به وو، خو اوس داسې نه ده. اوس ډېر ښایسته جوړ شوی ده، دا دوی خپله اپډیټ کړی ده فیسبوک. نو دلته به مثال زه د خوونو شی وو، د خوون دغه شی اوس مثال که تاسو لاړ سئ خپل فیسبوک ته او خپل فیسبوک اپډیټ کړئ، نو په هغه کې دا نیو شان راغلی تاسو چې کتلی سئ. اول که زه مثال تاسو دروښیم، دلته فرینډز لیکلی، فرینډز هغه ټول ملګري دي کوم استاذ ته په فرینډ ریکوست کړی ده، او دلته زه فعال فرینډز کلیک کړئ نو د تاسو ټول ملګري به راواوړي، هغه تاسو کتلی سئ. دا خو یو وړ شی وو چې ما تاسو دروښو او تاسو ته پخپله معلوم ده. ګروپس، ویډیوز آن واچ، میموریز، ایونټس سیوډ نیر بای فرینډز، دا ټول هغه شان دي چې مثال موږ مخکې هم کتلي دي. خو دا اوس کوم سټایلس ده د فیسبوک او څه ګرافیکل ډېر ښه شاین کې راغلي دي، هغه تاسو سره که په خپل فیسبوک کې فایده کولای سي، لاړ به سئ خپل څه بولي خپل پلی سټور ته او هغه به تاسو انسټال کړئ. ډېرو خلکو ما ته په واټساپ کې میسیج راغلی وو چې مثال نوی فیسبوک سره کوم انسټال کو، دا نوی فیسبوک نه ده، نو بل فیسبوک جوړ شوی، نو بل فیسبوک راغلی، دا همداسې فیسبوک لږ اپډیټ شوی ده. اوس د ډېرو خلکو به دغه نه راځي په دغه باندې چې دوی به مخکې فیسبوک لایټ انسټال کړی وي، نو فیسبوک لایټ کې دغه شی نشته. که تاسو غواړئ چې دا رقم شان کې راوړئ، هغه فیسبوک دا مین کوم اپلیکیشنس ته په هغه کې دا شان راځي، صحیح ده. او بل کوم خلکو اوس غوښتنه کړې وه چې مثال موږ اپډیټ کړو، د هغه باوجود هم دغه نه کې راځي، د هغو لپاره ما دغه سلا ده چې مثال د هغو د موبایل ریم کم ده او لایجای په میموري کې کم ده، نو هغه رقم باندې بیا دی اپډیټ کیږي. نو د کومو خلکو چې مثال موبایل ریم زیات وي، د هغو وال به پخپل اپډیټ شوی او دا رقم شی به کې راغلی وي، صحیح ده. د اپډیټ کېده طریقه یې ډېر خلکو ته نه ده معلومه، هغه سره کوم کیږي اپډیټ، خو یو سی وای فای خلاص سی، ډېرو خلکو په پلی سټور کې وای فای لګولی سی، وای فای باندې په خپل اتوماتیک اپډیټ سی. خو که نو سو اپډیټ فیسبوک ته بلاړ سی او دغه تاسو دلته اپډیټ کولای سی، صحیح ده. ما دغه اپډیټ اوس بیا راغلی، مثال فیسبوک دوه ورځې هفته بعد پنځه ورځې بعد اپډیټ راولي په خپل هغه کې اپلیکیشن کې، نو دا ما تقریبا پرون ابل ز اپډیټ کو، اوس بیا بل اپډیټ پکې راغلی ده، نو دا اپډیټ پکې راځي او ځي. نو د ویډیو جوړ دا مقصد مې دغه اوسې، مثال کوم خلک اوسې ما ته د دوه درې خلکو میسجونه راغلي اوسې موږ فیسبوک نه اپډیټ کیږي، نو د فیسبوک اپډیټ کړه طریقه دغه ده. مثال اول خو هغه وکړي اپلیکیشن ته لاړ سه وری اپډیټ کړي، کنی بل لاره دغه هم ده. مثال اول خپل فیسبوک ډیلیټ کړي او دوباره انسټال کړي، دوباره ستاسو کوم فیسبوک انسټال کړي هغه به بالکل نوی فیسبوک وي، نو دواره ورڅ انسټال کړئ د تاسو ته مثال کېدای شي مثال تاسو فیسبوک انسټال شي. ګرانه ملګرو، کوم ویډیو ښه ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. ډېر ډېر مننه، د الله په امان.